غواړم ضمیر خان ته درون استقبال وکړئ. ډېره مننه کوم په مصروفه ژوند کې ته مستری مونږ خواله راغلی دی په سټیج ناست دی ضمیر خان ضمیر. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ډېره مننه چې زم لیونی خلق په شعر مین دي او جنۍ خلق په شعر مین دي او خدای به خیر کې دعاګانې کوا او به خلق په شعر مین دي. شعر دی پکې چې پنی مخله در لراغلی یما د ثوابه خلق په شعر مین دي. سو شعرا چې دا خو به خوند کوي چې مې ستا په سر پانسۍ ته خېږئ داسې به څوک وي چې زه یم او تا ډولی ته خېږئ. راغلی نه وي چې د تلو خبره وکړې راته دغه خبره مې دا زړه سم دی مری ته خېږئ او زما په دومره غریبۍ پورې خندا مه کوه که ته واده کړې نو دا کمه د سپوږمۍ ته خېږئ چې تاونه به مې ټول د خپل جانان در نه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان در نه وباسم. رقیبه که د یار نه په قلار نه شوې نو واوره رقیبه که مې ګیر کړې نو نوکان در نه وباسم. چې ته مې ارمان زه د ارمان نه یمه ته په ما ګران زه په تا ګران نه یمه او که به مې یو صحت ته زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یمه. که به مې یو صحت ته زړه نه وځې په یو مذهب به مسلمان نه یمه او چې محبت ډېر شي بیخي د اندازې نه وځي چغه مې هم د چا د نوم سره د خولې نه وځي. چې زړه یې روغ شو زړه مې روغ شو دوا خیار مور شو که پښتنه وي دا د وس له دروازې نه وځي. څو شعره چې ځوانۍ کې د غمونو داسې کړی یمه سپینګیری ښکارم په مخ کې مې ربۍ پرېوتې ستا د تندي د خولې ساس کې چې مې خولې له راغې ما ویل که دننه مې تالو ته ځلوبۍ پرېوتې ستا د تندي د خولې ساس کې چې مې خولې له راغې ما ویل که دننه مې تالو ته ځلوبۍ پرېوتې. دانش صاحب غزل دی چې مړه خوښ مې ستا رخسار دی لږ د خدای نه ویریږه مینه څه خو انتظار دی لږ د خدای نه ویریږه او داسې بن په بن راتاو شوې خو غریب یمه جانانه مزدورۍ له زمه سار دی لږ د خدای نه ویریږه او تالاشي راله زر واخله خو د مرګ او د ژوند سوال دی اسپتال ته ځم بیمار دی لږ د خدای نه ویریږه ما ته کور بچی نه هر دی ستا بنګړي وړل او راوړل دي زما کار دی ستا بیګار دی لږ د خدای نه ویریږه او تا له ښځې په سر پرېښول هغه دواړه جنتونه یو د مور د بل د پلار دی لږ د خدای نه ویریږه او چې بېجانانه چې تا د ښځې په سر پرېښول هغه دواړه جنتونه یو د مور د بل د پلار دی لږ د خدای نه ویریږه او چې بېجانانه مازدیګر دی پېښور دی یار زمانه مرور دی پېښور دی. توره شپه ده دانش صاحب چې توره شپه ده یخ باران دی ستا دیدن دی دوه کسان یو یو څادر دی پېښور دی او په رڼا ورځ مې د لاسو نه راکاږي جانان څومره زورور دی پېښور دی چې د یارانې دور دوران کې خو دې ښه خوښه وه هغه تور سره دې د کور شوه اوس دې نه ده خوښه تا خو ویل چې زه په دې باندې د سر نه تېر یم خواره د یو په چنګي مور شوه اوس دې نه ده خوښه حاجي صاحب ته یې په ایمان وویله تا به څه ویل حاجي صاحب اوس چې د انګور شوه اوس دې نه ده خوښه که زوی دې ښکلی دی هغه هم څه بدرنګه نه وه د هر سړي خوله کې پیغور شوه اوس دې نه ده خوښه. ټایم به وي څو شعره یو نظم دی د وطن که هر څومره حالات خراب دي خو بس مونږ هغه دا مور چې مې په 10,000 روپۍ کنځلې کېږي که هر څنګه حالات خراب دي خو بیا دې هم دغه نظم ټولو ته ډالی وي چې زما زړه وطنه اله زما ځان وطنه یا زما ګل وطنه
یہ زما جانان وطنا سلور بچی اللہ را کری خو ایمان میں دارے کپتا سخت شونو دادر نا قربان وطنا مخی میں نویل خوص خپ جار وایما چی چپ چاپیر دی پراتا دی غمازان وطنا دیر مشکل دا کبل سوک پر جنڈو لگئی پہر یو گٹ کے دی پراتا دی خپل غازیان وطنا دیر مشکل دا کبل سوک پر جنڈو لگئی پہر یو گٹ کے دی پراتا دی خپل غازیان وطنا زچی پیدا شم زما شنو مزنوم خبر ستا پسینہ کی مات شوے دے ازان وطنا دے جنڈے مانا دے ست زی منم کنا قسم پا خدای ما پیرا وڑے ایمان وطنا زپتا ویارم زپتا باندے سم پخر کوم و دا زمیر وطنا و دا زمیر خان وطنا یو دا مور نظم دے ٹولو تا ڈالے دانش سے چی مسافرے زما خبل ارمان پزلک نو خو زما نصیب زما دا مور پا جنازہ کے نو خپلو جامو کے پخپل گور تا اس پارلا دا سوال کپنو جو پٹول خاریه کې نو او سه بد خپل غریبې بدر تسوایما د قبر زې زما د مور پادیره کې نو سبا د خپل غریبې بدر تسوایما د قبر زې زما د مور پادیره کې نو د شپې په 3 بجې خبر شوم د مور د مرګه چغې می وخلې زړه می پسینه کې نو چې په درېم ورځ کور ترالم یم مخلوقه لوی روشندان زمونږ د کور په دروازه کې نه و پلار مې اسمان ځمکه مې مور تشریح مې دومره وکړه ما سره زه نور د غزل په قافیه کې نه و ضمیره دومره بدقسمته یم دې ته ګوره ضمیره دومره بدقسمته یم دې ته ګوره د مور نصیب زما د یو ورور په واده کې نه و ډېره مننه مهرباني خوشحاله اوسئ